السلام علیکم سټوډنټ، امید لرم چې ټول به روغ جوړ او خوشاله یو ځل بیا تاسو په خدمت کې حاضر یم. نن چې به موږ کوم ټاپک ډسکس کوو، دا ټاپک نیم دی کیمیکل سپیشیز. کیمیکل سپیشیز څه ته ویل کیږي؟ دا ډیر ایزی او آسان ټاپک دی او دا به موږ په بیسیک لیول باندې وایو. د دې کیمیکل سپیشیز مختلف قسم ډیفینیشنز کیږي او موږ هم دا په یو سمپل طریقه باندې ډیفاین کوو. اټم یا ګروپ اف اټم چې کله هغه په کیمیکل ریاکشن کې پارټیسیپیشن وکړي یا هغه کې حصہ واخلي، دي ته موږ کیمیکل سپیشیز وایو. An atom or group of atom that take part in a chemical reaction is called chemical species. تاسو په دې باندې پوه شئ چې کله زموږ سره یو اټم یا ګروپ اف اټم چې کله په کیمیکل ریاکشن کې حصہ والی یا پارټیسیپیشن پکې وکړي، دې ته موږ کیمیکل سپیشیز وایو. کیمیکل سپیشیز بیا زموږ سره دوه قسمه دي. یو زموږ سره نیوټرل وي او دویم نمبر زموږ سره اټ مې کیری چارج. په دې باندې زموږ دا نیوټرل هم کېدای شي او چارج هم پرې راتلی شي. په دې باندې پازیټیو چارج راتلی شي یا نیگیټیو چارج. نیگیټیو چارج هم پرې راتلی شي او پازیټیو چارج هم پرې راتلی شي. دا به موږ اوس د دې چې کله موږ کلاسیفیکیشن وکړو او اگزامپل یې ورکړو، نو تاسو ته به دا ډېر ښه کلیر شي. کلاسیفیکیشن د دې څنګه دی؟ کلاسیفیکیشن زموږ سره دا موږ درې مین کمپوننټ ته کلاسیفای کړی دی. یو ته موږ آین ویلی دی، بل ته موږ مالیکولر آین ویلی دی، بل ته موږ پری ریډیکل ویلی دی. نو لومبی موږ ډسکس کوو آین ډسکس کوو. خو د آین نه مخکې موږ دا زده کوو چې نیوټرل اټم څه ته ویل کیږي یا نیوټرل مالیکول څه ته ویل کیږي. نیوټرل اټم څه ته ویل کیږي؟ نیوټرل اټم زموږ سره فرض کړئ موږ یو اټم واغستو. دا اټم زموږ سره د دریو کمپوننټ نه جوړ وي. کم کمپوننټ نه جوړ وي؟ په دې کې زموږ سره نیوټران وي، پروټان پکې وي او الکترون پکې وي. نو چې کله نیوټرل اټم موږ وایو چې نیوټرل اټم به څنګه وي؟ چې د نمبر اف پروټان او د نمبر اف الکترون پکې ایکول وي، یو مره وي، نو دا به زموږ سره نیوټرل اټم وي. اوس موږ به داسې څنګه وایو چې دا زموږ سره پازیټیو چارج دی که نیگیټیو چارج دی؟ چې کله زموږ سره دا نیوټرل اټم یو الکترون لاس کی، مطلب دا چې بل چاله ورکی، نو د دې مطلب دا شو چې دا زموږ سره په د باندې به کم چارج راځي؟ پازیټیو چارج به پرې راځي. او د پازیټیو چارج ته مونږ یو خاص نوم اخلو. د دې نه بعد بیا چې کله دا الکترون گین کی، نو الکترون به مونږ داسې ډایرکشن به ورکړو چې لکه د الکترون اخیستی دی، الکترون گین کو، په د باندې به کم چارج راځي؟ نیگیټیو چارج به پرې راځي. دا نیگیټیو او پازیټیو چارج پې ولې راځي؟ دلته دا یو کوېسچن اراز کېږي چې نیگیټیو چارج پې ولې راځي او پازیټیو چارج پې ولې راځي. نو موږ د دې نه مخکې دا خبره وکړه چې د نمبر اف پروټان او د نمبر اف الکترون چې کله ایکول وي په یو اټم یا مالیکول کې، نو یا الیمنٹ کې، نو هغې ته موږ نیوټرل وایو. خو چې او موږ ته دا هم پته ده چې زموږ سره په پروټان باندې پازیټیو چارج وي ټول عمر او په الکترون باندې نیگیټیو چارج وي. صحیح شو؟ نو چې کله یو الکترون یو نیوټرل اټم لاس کی، نو مطلب دا شو چې د نمبر اف پروټان پکې سیوا شو، پازیټیو چارج سیوا شو، نو په دې وجه باندې پازیټیو چارج اپیر شي. اپیر مطلب دی راشي پی. او چې کله یو الکترون واخلي، مطلب دا چې د مخکې نیوټرلو الکترون او پروټان لیول نارملو یو مرو، اوس الکترون لیول سیوا شو، نو په الکترون باندې نیگیټیو چارج دی، نو نیگیټیو چارج د وجه دا زموږ سره نیگیټیو ساين شو کوي. اوس مونږه ډیفینیشن کوو د آینز، چې د آینز څه ډیفینیشن دی؟ آین ډیفینیشن داسې دی چې هغه پارټیکل چې هغې باندې الکتریکل پازیټیو یا نیگیټیو چارج راشي، نو دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ آین وایو. خو دا الکتریکل پازیټیو یا نیگیټیو چارج ساین چې کوم دی دا به څنګه راځي؟ نو دا چې کله الکترون لاس کی یا گین کی، لاز اپ الکترون، لاز مطلب دی بل چاله الکترون ورکی، او گین اپ الکترون مطلب دی الکترون واخلي، نو دې ته موږ آین وایو. دلته موږ اوس خبره وکړه، ګوره دا دلته چې کله دې الکترون لاس کړه، نو پازیټیو چارج پرې رالی، او چې الکترون یې گین کو، نیگیټیو چارج پرې رالی. نو دې ته اوس څه ویلی کېږي؟ چې کم یو اټم یا کم یو پارټیکل الکترون گین کی یا الکترون لاس کی، دا زموږ سره نیوټرل اټم دی، د الکترون لاس کو. چې الکترون لاس کو، نو دې ته به موږ څه وایو؟ دې ته به موږ یو نیم ورکو. دې ته به کم نیم ورکو؟ دې ته موږ وایو کیټاین. صحیح شو؟ کیټاین به ورته وایو. اوس چې کله زموږ سره یو الکترون گین کی یو اټم یا الیمنٹ کی یو پارټیکل، دې له موږ څه نیم ورکو؟ دې له موږ نیم ورکو اناین.
صحیح شو. دې ته مونږ اناین وایو. نو اناین څه ته ویل کیږي او کیټاین څه ته ویل کیږي په دې باندې خو تاسو پوه شئ. اوس مونږ دا د یو پراپر اگزامپل په ذریعہ باندې کلیر کوو چې د یو خاص اگزامپل ورکو نو تاسو ته به دا کلیر شي چې پازیټیو چارج په یا چارج څنګه افیر کیږي راځي په یو الیمنٹ یا په یو پارټیکل باندې او نیگیټیو چارج څنګه راځي. اوس به مونږ اگزامپل ورکو د آینز اگزامپل دي کنه. نو د آینز اگزامپل څه دي پرس کړي یا کیټاین او اناین اگزامپل ورکو. زمونږ سره یو الیمنٹ دی یا اټم دی هایدروجن. دا هایدروجن زمونږ سره نارمل دی. د هایدروجن سټرکچر څنګه دی؟ د هایدروجن زمونږ سره په سنټر کې زمونږ سره یو پروټون دی او یو الکترون دی. نو دا نارمل دی. صحیح شو. په د باندې پازیټیو یا نیگیټیو چارج نشته. خو چې کله دا یو الکترون لاس کی الکترون د لاس کو، صحیح شو، نو یو الکترون یې لاس کو کنه، نو په د باندې به یو چارج اپیر شي او هغه چارج به سي پازیټیو چارج به ځکه چې په د باندې چې کوم پازیټیو پروټون دی د هغې چارج په سیوا شو نو په د باندې د هول پازیټیو چارج راشي. نو دې ته به مونږ څه وایو؟ دې ته به مونږ کیټاین وایو. کیټاین به ورته وایو. د دې نه بعد بیا زموږ سره راځي دویم نمبر چې کوم دی اناین. د اناین اگزامپل به موږ داسې ورکو لکه موږ واغستو فلورین. فلورین زموږ سره یو اټم دی، یو الیمنٹ دی. نو فلورین زموږ سره نارمل دی. صحیح شو. په دې کې د نمبر اف الکترون او د نمبر اف پروټون ایکول دي. خو که چیرې موږ داسې کار وکړو چې د فلورین له یو الکترون اضافي ورکړو چې هلکه دا ته واخله، نو چې کله دا الکترون واخلي نو د باندې به از ا هول نیگیټیو چارج اپیر شي. دا به مونږ 1 باندې ریپرزنټ کولی شو او داسې چې کله یو وي نو هغه بیا 1 مونږ نه لیکو. صحیح شو. نو دا دې ته مونږ څه وایو؟ دې ته مونږ اناین وایو. نو دا زموږ سره کیټاین شو او دا زموږ سره اناین شو. دا اگزامپل شوې د آینز چې آین څه ته ویل کیږي او دا چارج په څه د وجې راځي او دا نیگیټیو چارج په ولې راځي او پازیټیو چارج په ولې راځي. دا خبرې موږ کړې. اوس زه مونږ دویم نمبر پوینټ ته یا دویم نمبر کلاسیفیکیشن کې په دویم نمبر باندې زموږ سره څه دي؟ په دویم نمبر باندې زموږ سره د مالیکولر آین. مالیکولر آین څه ته ویل کیږي؟ نو مالیکولر آین چې کوم مالیکولر آین ډیفینیشن داسې دی. مالیکولر آین ته مونږ ریډیکل هم وایو. ریډیکل پر ریډیکل مونږ نه یادو، ها صرف سمپل ریډیکل یادو. نو مالیکولر آین داسې دی چې کله یو مالیکول لاس کی یا گین کی یو یا د یو نه سیوا الکترون نو دا به څه جوړوي؟ دا به مالیکولر آین جوړوي. په مالیکول لکه مونږ چې څنګه اټامیک آینز وي کیټاین او اناین وي دغه شانتي هغه د اټم خبره مونږ کوله، د الیمنٹ خبره مونږ کوله. دلته از هول مونږ د مالیکول خبره کوو چې کله یو مالیکول الکترون لاس کی یا گین کی په د باندې پازیټیو او نیگیټیو چارج اپیر شي نو چې کله پازیټیو چارج پر رالی یا نیگیټیو چارج پر رالی هغې ته مونږ مالیکولر آین وایو. اگزامپل څنګه دی؟ اگزامپل داسې زمونږ سره دا یو ارګینیک کمپاوند دی میتین. یو کاربن دی 4 هایدروجن پکې میتین. نو چې کله دا نارمل او نیوټرل کمپاوند دی، نیوټرل مالیکول یا کمپاوند دی، چې کله دا یو الکترون لاس کی نو چې کله یو الکترون لاس کی نو په د باندې به پازیټیو چارج راشي ځکه چې هغه بیلنس چې کوم د پروټون او د الکترون هغه ان بیلنس شو نو په دې وجه په دې باندې پازیټیو چارج راغلی. نو دا چې کوم دی دا زموږ سره مالیکولر آین دی. دې ته اوس مونږ مالیکولر آین وایو. که اوس موږ سره بل اگزامپل واخلو دا خو د پازیټیو چارج اگزامپل شو. صحیح شو. که د نیگیټیو چارج اگزامپل واخلو زموږ سره یو مالیکول دی ایتانول. ایتانول زموږ سره الکوهول دی. صحیح شو. نو چې کله په دا یو الکترون واخلي مطلب د یو الکترون گین کی چې کله موږ د یو الکترون ورکو نو د باندې به د هول نیگیټیو چارج راشي. نو از هول چې په کله نیگیټیو چارج راشي نو د مطلب دا شو چې دا زموږ سره مالیکولر آین دی خو دا نیگیټیو مالیکولر آین دی. صحیح شو. او دا زموږ سره پازیټیو مالیکولر آین دی. فری ریډیکل دا یو پراپر اگزامپل شوی تاسو د دې نه پیژندلی شئ. او دا زموږ سره مالیکولر آین ته موږ ریډیکل هم وایو چې تاسو نه دا تپوس هم کولی شئ چې ریډیکل څه ته ویل کېږي نو تاسو ورته د مالیکولر آین ډیفینیشن کوئ. اوس موږ ځو پری ریډیکل ته چې پری ریډیکل څه ته ویل کېږي په کلاسیفیکیشن کې دا په 3 نمبر باندې دی. نو پری ریډیکل چې کوم دی د هغې لومبیا ډیفینیشن کو. پری ریډیکل ډیفینیشن داسې دی چې کله زموږ سره یو اټم یا ګروپ اف اټم په هغه سره یو سنگل unpaired الکترون وي نو په اوټر شیل کې یا په ویلنس شیل کې خو په دې باندې چارج رانشي یو الکترون ورسره unpaired وي بانډ یې نه جوړ کړی unpaired ایکسټرا الکترون ورسره وي خو په د باندې پازیټیو یا نیگیټیو چارج نه وي نو دې ته موږ پری ریډیکل وایو. پری ریډیکل
څنګه جوړیږي دا اوس کوېسچن رایز کیږي چې دا پری ریډیکل څنګه جوړیږي او دا څه ته ویل کیږي. نو ګوره ته زمونږ سره هومولیټک پیژنو شي، هومو وی سیم ته او لیټک وی بریک ډاون ته. نو چې کله سیم بریک ډاون وشي دې ته مونږه هومولیټک وایو، هومولیټک پیژن. چې کله اوس اگزامپل داسې کلورین د زموږ سره 2 کلورین مالیکول دي، دی 2 الکترون یو بل سره شیر کړي دي، یو الکترون د سره دی یو الکترون د سره دی. چې کله دا یو الکترون دا یو کلورین والی او دا بل الکترون دا بل کلورین والی په مینس مکمل په سنټر باندې دی بریک ډاون وشي، نو په د باندې با نیگیټیو او پازیټیو چارج نه پیر کی، نیگیټیو او پازیټیو چارج په نه پیر کی. خو په دې دا به زموږ سره په دې سره انپیر الکترون وي، او دا انپیر الکترون چې کوم دی دا موږ په ډاټ باندې ریپرزنټ کوو. صحیح شو، په ډاټ باندې ریپرزنټ کوو. نو دې ته بیا موږ څه وایو؟ دې ته موږ فری ریډیکل وایو. مین خبره دا ده چې دا فری ریډیکل چې کوم دی دا زموږ سره انډیپندنټلی نشي ایگزیسټ کولی، لکه څنګه چې مالیکول ځان له پاتې کېدای شي، دا ځان له نشي پاتې کېدای، دا به خامخا یو بل څیز سره ریاکشن کوي او دا به خپل ځان سټیبل کوي. نو چې بل څیز سره ریاکشن کوي نو دا کلورین موږ فری ریډیکل راواغستو. زمونږ سره فرض کړئ اگزامپل د میتین واغستو، موږ وختي په مالیکولر آین کې ډسکس کړو. نو دا میتین سره دا ریاکشن وکړي. چې کله د میتین سره ریاکشن وکړي نو میتایل آین چې کوم دی، میتایل آین میتایل فری ریډیکل پروډوس کی. صحیح شو، په دې کې زموږ سره هومولیټک پیژن وشي او دا خپل ځان سټیبل کی، چې کوم کلورین آینو هغه ځان سټیبل کی، HCl جوړ کی. او دا چې کوم دی مالیکولر آین فری ریډیکل چې کوم دی دا میتایل چې کوم دی د میتین د میتایل فری ریډیکل زموږ سره جوړ کی. نو دا ایگزامپل شوی، پراپر ایگزامپل. اوس دا پراپر ایگزامپل شوی او دا ډیفینیشن شو. کو تاسو ته په دې ټاپک کې کوم ځای کې مسله وي، تاسو اوپنلی کوېسچن کولی شئ